د یو بادشاہ د لوی خبره کوم توجه او تاسو ټول متوجه شئ کی قسمت مراویخ شيخه او خبره د بادشاہ د طرفه او دا چاچی ودونه نه دي کړی دلته دا موجود دی او دا خواري خلی نیولې دي الله دې ټول ودونه وکي امين دلته قامین له تکړای او چې دا چا ودونه کړی دي او دا تخت له تیراغلې دي او دا کور کې سارو ماخه په کور کې پاینت میچونه دي الله دې اتحاد او اتفاق نصیب کړي بارال دا کرمان بادشاہ لور د واده قابل شوه سنو چې لور چاله په نکاح ورکم مور پلار سره فکر پیدا شي کنه لور د واده قابل شوه ما شامن نو بل پزوی دا لفظ محمل دی توجه بادشاہ چې لور بچاله ورکم کور نه روان شه د شپې داسې نا وخته ټیمو یو نوجوان منځ کوي قیام مزیدار قیرت مزیدار رکوع سجده د کرمان بادشاہ وی دی نوجوان منځ کو داسې سجده وکړه حیران شوم مې چې دا رب سره سم تعلق نه چا سره صدر مملکت سرا چا سرا وزیر اعظم سرا چا سرا وزیر اعلی سرا چا سرا خان سرا ملک سرا نواب سرا چا سرا سجدہ جیوا سجدہ من نباد مناجات ہوئی اس دور کے 2021 کی مناجات سوک نے پیجنی دا مناجات نہ پس دعا وکڑا کلا کا دعا وکڑا دا کرمان بادشاہ دا ترانیز دیشو دا تو ازوانا ستا من میں خوخشو ستا تلاوت میں خوخشو ستا دا سجدہ میں خوخشو وایا کله کرمان بادشاہ در لور په نکاح در کوي نه کوي بارال دیو ته دا خندا دی ما پوری چرته بادشاہ وخت ته ما د مدرسې یو خیرت طالب ته ګوره دا کرمان بادشاہ وته کو چرته دا کرمان بادشاہ ز پخپل منو بیا دا لک بیا دا بټګرا او بیا خو قبول ده نه چې بادشاہ در کوي انکار وته کوي بار اگزامپل وایم د چا تحزین کوم مثال په تورم کې نواز شریف چاته وي چې مریم نواز در کوم انکار به سوکو کې مثال په تور دا می مثال د پاره وي نه استزانه ده توجه ته به قبول ده بادشاہ ته لیک صبر او ته قبول ده کور ته زم د لور نه تپوس کوم چې زما لور ته قبول یې کنه دا تپوس په پښتنو کې نشته لور چې چاله په نکاح ورکه د لور نه به تپوس کې پښتنو چې دا پر دی واحد دا خاندان د کور دی خو نه کور تړل لور ته بچي داسې کسل دی ورکوم چې تعلق رب سره دی چا سره اوس خلک وي یره داسې کور نه کې مرشتر دی رسیدلې خلق دی ما بیا و کنه جهنم پا توجه رسیدلې دی لوګ د لاسونه دی ما چې ار سمره مګد شو خوشامټون ته رسی توجه لفظ محمل دی توجه لوری وی ما تا قبول دا تعلق چا سرا او اصل تعلق دا رب دے شاعر وی اس کے ٹوٹے رشتے جوڑ دیتا ہے جو اپنی بات رب پہ جوڑ دیتا ہے اور اس کے عطا کے کیا کہنے لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے او پی جن چ کمزے کی ملاوی گیا غزے او پی جن توجہ لوری را روان کڑا چ دئی ددی طالب د کور سهر تر اور سید کم زیتا باجو والا غنور پختوم سنبال کدا جمعه تی زاغ نه وایم ستا پای کنا سهنتا د بادشاہ نور پلټ کر واپس وا د له کواز ورک بادشاہ سلامت مانو استالور په فقر تنگ دسته کې سنگ جون تیری لور دی واده شوا موجود نکاح د توجه لور واده واپس کیږي واپس شوا پلڑ کر بیا راتا شو د توي ز ستا غریبه د وجه نه واپس کیږم ما ته پلار وی الله والا د رب سره تعلق دی ز واپس کیږم پدې جدا مخامخ منګي مټکی پرتی دی او د یو مټکی د پاس سړ روټې دا هغه د پاس سالم ساک پروت دی ز پدې وجه واپس کیږم چې تعالی الله تعالی ماسپخین رزق درکړیو ما خام د پاره دی ونی ذخیره کړی الله والا چې یو ټیم وګړه د بل ټیم فکرو دا پښتنو خکرې جمله ده وی اس اللہ را کڑو بیا اس اللہ را کڑو بیا دل تکڑوی نو ټول وظیفه خواری زال الحمدللہ په وظیفه مولا شلم ما سار ناشتا کې انډا او پراټا نه کایا ها توجہ پترا لا پین بجوات لگ دی پنجابی جان سی پرلی سر لگ دی توجہ دا وې ما ها دا تعداد دل کم لیکلی 3-4000 لیکلو توجہ تسن الله والے دارو ته ولې ذخیره دا الګ جمله وره بچا سلامت ملامت یا موایا دا زما روجوا دا روټه ما درو جماعت د پاره خیر د بادشاہ لور ته چې دا ستا روجوا کنه سنو اگلا جمله
بادشاہ نو تو چہ ستا روزہ نو روزہ دار دا اللہ ملمئی او اللہ بند خپل ملما ملمسیا واجب دا نو ست دا اللہ ملما بیا دی ولی ذخیرہ کرو چہ پدا سے خزوا اوڑے نور مال راضی توجہ دیو جن پسونت طریقہ ودونه بکو انشاءاللہ کو بے انشاءاللہ